خجی موږ به نن دا وایو چې موږ سره کوم د موبایل واتساپ په کمپیوټر کې کولاولی شو چې موږ په یو وخت کې په دوه ډیوایس کې استعمال کوو، هم په موبایل کې استعمال کوو، هم په کمپیوټر کې استعمال کوو. زه به نن تاسو ته مکمل طریقه ښایم. تاسو به راشئ کروم ته، او کله چې کروم ته راغلی په کروم کې به سرچ کوئ واتساپ به سرچ کوئ او انټر به کوئ. تاسو ته به داسې یو انټرفیس راشي، نو تاسو به په فرسټ ون باندې دلته کلیک کوئ. تاسو ته به دغه ځای کې ښکاري. په دې چې کله کلیک کړه نو تاسو ته یو بل انټرفیس کولاو شي، خو تاسو به لږ غوندې کې ویټ وکړئ. تاسو ته به دغه شانتې ځایګی راشي، نو بیا به تاسو څنګه چلو کوئ. جست سمپل به په لاګ ان باندې کلیک کوئ او تاسو ته به یو بل انټرفیس راشي. لږ ویټ به وکړئ. رایټ، تاسو ته به دغه شانتې انټرفیس راشي. تاسو یې د دغه ځای نه ډاونلوډ کولی هم شئ. ډاونلوډ به کوئ. زما غوندې کې به تاسو ته داسې راشي او په دې کې به تاسو سره ټولې شمارې وي، لکه څنګه چې ستاسو په موبایل کې واتساپ دی. او که تاسو غواړئ چې زه نه ډاونلوډ کوم او زه به فرض مثال بار بار دغه ته راځم، ګوګل ته به راځم او په ګوګل کې به واتساپ وهم، ماته به ډایرکټ واتساپ کولاویږي. تاسو بیا څنګه چلو کوئ، د دې نه یو سکین واخلئ. د دې نه به سکین سره کوم اخلئ. تاسو به راشئ د خپل موبایل واتساپ ته او هلته بیا تاسو سیټینګ ته راشئ. سیټینګ ته چې راغلی نو هلته به لیکلي چې سکین کوډ، نو په سکین کوډ باندې به تاسو کلیک کوئ. سکین کوډ باندې کله کلیک کړه، ښه د دغه ځایګي نه زه یو سکین واخلم. ګوره ما سکین واغست. ما چې کله سکین واغست نو موبایل کې به تاله یو اپشن راشي چې کنټینیو. هلته به درته لیکلي چې لینکینګ ا ډیوایس ټو یور واتساپ اکاونټ، ته به کنټینیو باندې کلیک کړه. نو کله چې دغه ځایګي نه تاسو سکین واغسته نو تاسو ته موبایل کې به راشي، یا هغه لوک چې تاسو موبایل ته ورکړی لاک به ورته راشي، یا ورته فنګر پرنټ راشي، هغه به اوکې کوئ. هغه به ووهئ، نو بیا به لږ غوندې کې ویټ وکړئ. بیا به راشئ دې نه به سکین واخلئ. د دویم ځل لپاره بیا د موبایل نه به سکین واخلئ. صحیح ده، د کوم ځای نه د موبایل نه به سکین واخلئ او د کوم ځای نه به سکین اخلئ. ته به خپل واتساپ ته لاړ شئ، په واتساپ کې به سیټینګ ته لاړ شئ، او کله چې واتساپ کې سیټینګ ته لاړئ نو هلته به لیکلي سکین، نه سکین به ترې واخلئ. سکین به کولاو کړي او بیا به د دې بارکوډ نه سکین واخلئ او بیا به لږ غوندې کې ویټ وکړئ. نو تاسو کتی شئ چې اوس ګوره موږ سره واتساپ په کولاوېدو باندې دی. تاسو به لږ ویټ وکړئ او د ویټ څخه وروسته به تاسو ته واتساپ کولاو شي. نو تاسو کتلی شئ چې ګوره ما ته واتساپ کولاو شو. رایټ، نو دغه طریقه ده. په دغه طریقې باندې تاسو د موبایل واتساپ د کمپیوټر سره وصلولی شئ او همدارنګه د دې اپ هم ډاونلوډ کولی شئ، لکه ما چې ډاونلوډ کړی دی. او دغه ځایګي نه که ته غواړئ چې فرض مثال زه بار بار دغه ته نه ځم، داسې ډاونلوډ کولی هم شئ تاسو. لکه ما واتساپ اپ ډاونلوډ کړی دی، واتساپ انسټالیشن دا مې ډاونلوډ کړی دی او جست سمپل ما ته دلته هم راغلی دی. نو دغه ځایګي نه هم ته کولاولی شي، او که ته غواړې دغه ځایګي نه کولاوم، جست سمپل کار کوه. بس راځه، چېرته راځه، همیشه دپاره دلته ګوګل ته راځه او کله چې دلته راځې دلته کلیک کوه، دلته لیکه واتساپ، لیکه واتساپ لیکه او انټر کوه، نو تاسو ته به واتساپ جست سمپل کولاویږي. نو دغه طریقه یې هم ده. په کومه طریقه باندې چې کولاوئ ستاسو خپله خوښه ده. نو دغه وه د واتساپ د کولاولو طریقه. الله دوی کې چې ستاسو یاده شوې وي. زموږ چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ. او تاسو خپل نظر په کمنټس کې ولیکئ چې په راتلونکي کې زه تاسو سره کوم ویډیوګانې جوړې کړم او د دې ویډیو په اړه باندې ستاسو څه نظر دی. والسلام.